سلامونه و احترامات قدرمنو دوستانو نن بیا تاسو ته یو اوتخه ایمه چې برانډ ده د رف په نوم ده نو په ټول افغانستان کې برانډ ده ښه چلیږي ښه شی ده او خواله دا ده چې دا وروره قیمتي او دوستانو دغه د فشار هغه چې دا د دې ځینه کنه او دوستانو یو بله د کمال خبره چې دې تل کې تاسو وینئ د سوری سلامونه و احترامات قدرمنو دوستانو نن بیا تاسو ته یو اوتخه ایمه چې برانډ ده د رف په نوم ده نو په ټول افغانستان کې برانډ ده ښه چلیږي ښه شی ده او خواله دا ده چې دا تقریبا یوه پیاله اوبه هم ځان سره ذخیره کوي که چېرته کالي غونجي نو کولی شئ تاسو فشار ورکوئ دلته اوبه پرې واچوئ نو ډېر ښایسته اوته کیږي او دوستانو دغه د فشار هغه چې دا د دې ځینه کنه اوبه بادوي دا خو اکثره اوتیان اوسې لري نو خو بله دغه د تف سیستم چې ده دا هر کمپنی نه لري نو کولی شئ د دغه ځینه تاسو اوبه په دې پیاله باندې یوه پیاله نیمه پیاله هر څومره چې ستاسو خوښ وي خو په دې یوه پیاله باندې تاسو د دې ځینه ور واچوئ انشاءالله چې کالي به په ښه طریقه سره اوتو کیږي او دوستانو یو بله د کمال خبره چې دې تل کې تاسو وینئ د سوری چې دي دا مثال په خطاور سره لکه کاټن جوړه چې تاسو اوتو کوئ کله نو هغه زیاته غونجوي نسبت نورو کالیونه نو دا کولی شئ مثلا د بخار بټنۍ چې ده دلته ده نو دا به کیږي دلته تف ورکوي خپله عجد د دې نشته چې تاسو اوبو ته فشار ورکوئ نو دا تف کوي خپله اواری او د ځانه یو نم ورکوي هر ځای کې په کابل کې چې تاسو غواړئ یو دانې دوه دانې لس دانې که چېرته زیاتې قیمت کې تفاوت راځي ارزانه کیږي او که یو دانې په همدې قیمت په کابل کې په ښار کې هر ځای کې چې یاست موږ یې تاسو پورې رسوو قیمت یې زر افغانۍ هر ځای کې په کابل کې چې تاسو غواړئ یو دانې دوه دانې لس دانې که چېرته زیاتې قیمت کې تفاوت راځي.